په غم اخته یو، ټینشن پریشانی ټینشن پریشانی ټینشن پریشانی. اصلي زه تاسو ته یو 3 څیزونه ښیم. یو صفحه د قرآن شریف تلاوت دروازه کوا، یو صفحه صرف یو صفحه چې خدای سره تعلق جوړي. نمبر 1 استغفار وای. کم خلق به وای استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. رسول الله مبارک فرمایي چې زویم سل کرته ویم سل کرته ویم صدقه ورکه مړه 10 روپے 60 روپے 50 روپے ورځ ورکه نه. دا 3 سیزونه را ټینګه. دا 3 روزانه د قرآن شریف تلاوت کوا، یو صفحه کوا، یو مسلمان په یو صفحه 15 منټه لګي. استغفار وای 100 کرته استغفار باندې 8 منټه لګي، 10 منټه 15 منټه په لګي. 50 روپے صدقه د خدای په نوم غریب لور کوا. که ستاسو دنیا مشکلات خدای حل نکړل او ستاسو ټینشن ختم نشو، راځه ما په مخلاله تو شي کولی. ټول ورځ لګي فیسبوک دی او نت، فیسبوک او نت او